چې 2 کسان د ماهیانو په ښکار پسې ووتل. په دې 2 کسانو کې یو مسلمان او دویم کافر و. کافر د دام خورولو پر مهال خپل معبودان رابلل، سره له دې به دام له ماهیانو ډکېده. او مسلمان به د دام خورولو پر مهال الله تعالی رابله، خو بیا به هم په دام کې هیڅ ماهی نه نښته او دام به تش را اخوت. دا لوبه تر ماښامه همداسې روانه وه. په پای کې د مسلمان په دام کې هم یو ماهی ونښت. هغه یې په نظر له دامه را خلاص که، نو هغه ماهی هم له لاسه اوبو ته ټوپ که. مسلمان ښکاري تش لاس راستون شه او هغه کافر ډیر ماهیان ښکار کړي ول. د دې اریانوونکې پیښې په لیدو یو ملائک له الله رب العزت نه پوښتنه وکړه چې ای زما ربه، ستا یو مؤمن بنده چې یوازې تا رابولي او هغه دې داسې تشلاسی او بینوا راستنیږي او هغه کافر دې دومره ماهیان ښکار کوي، د دې څه لامل کیدی شي؟ الله تعالی ملائک ته هغه ماڼۍ ور وښودله چې د دغه مؤمن لپاره په جنت کې تیاره کړې وه. او ملائک یې وپوښته چې آیا د دې ماڼۍ ترلاسه کولو وروسته به دغه مؤمن په ننني تشلاسۍ راستنېدو څه خواشیني ښکاره کړي؟ بیا یې هغه ځای ور وښود چې په دوزخ کې د هغه کافر لپاره تیار کړی و. د ملائک نه یې پوښتنه وکړه آیا هغه دنیوي شیان چې په دنیا کې کافر ته ورکړي شوي هغه د دوزخ له دې تلپاتې عذابه ژغورلی شي؟ ملایکو وویل ستا په ذات قسم چې داسې نشي کیدی. نو درنو اوریدونکو، له اوږدو مشاهدو او تجربو وروسته عقل دې پایلې ته رسېدلی چې بتپالي، خرافات، کفر، لعنت او الحاد سوچه دروغ دي. رسولان رښتیني دي. ټوله پادشاهي او عزت د الله رب العزت په لاس کې دی. هغه پر هر څه قادر دی او څومره دی چې دغه ایمان قوي او یا کمزوری و، نو هماغومره نیکمرغي او سوکالي به دې په برخه وي. الله تعالی په خپل کلام کې فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحینه حیاتا طیبه. چا چې په تاسې کې نیک عمل وکه، هغه سړی وي او که ښځه، په داسې حال کې چې مؤمن وي، نو موږ به هغه ته سپېڅلی ژوند ور په برخه کړو او د هغه د عملونو به څو چنده ښه بدله ورکړو. سبحان الله، الله تعالی ایمان ته څومره